خیر الامور اوسطها کل جدید لذیذنا. خیر الامور اوسطها غورا پٹولو کارونو کی اغم منزانے دی فہر سکی درمیانہ شس کو خوئی خوا ہر سکی میان روئی کوئی مڈیر سخ پسی زی و مڈیر نرم پسی زی مڈیر گران پسی زی و مڈیر ارزان پسی زی ہر سکی میان روئی خشیز دی خیر الاموری غورا پا تمامو کارونو کی کم کار دی اوسطها درمیانہ دی چی نڈیر سخ و نڈیر نرم نڈیر گران نڈیر ارزان نو که یو سی کتابی آواغستو یو شیز دی واغست نو دیر گران ندی دیر ارزانم ندی نو که چرت تا یو شیز واغستو آغا دیر ارزانو نو بیا بیکاری دیر گران دی واغستو سبا خراب و تاوان دی پکی غط رازی نو درمیانه پسی لارش چی ندیر بیکاروی ندیر خوی کوز دی مطلب درمیانہ واغستو او خو خطو نگور پا خپی سودا تا پا کم پی سودا تا خوشیز ملوش او کاغا سبا بیکارو خطو نتاوان با دی کم بی کلو جدیدن هر یو نویشیز لذیذن خونناک بی هر سچی نوی بی آگی که خون دیری بس هر نویشیز خونناک نن سبا دی نو فتنو پس خلق دلو تا پلو پس زکا من دیوی چا آگی که بدی تا خون بی کنن قصص الاولین مواعظ الاخرین قصص الاولین قصید پخوانو خلقو دیکی پندو نصیحت او عبرت دے دا پار دا رستنو خلقو دا پخوانو خلقو پا خبرو کسو کی دی رستو خلقو دا پار یو پندو نصیحت دے پکی یو عبرت دے پکی پا دیکی داغی دا پار سبق پرو دے داغی نصی تعلیم زدکو البکار دی رأس الحکمت رأس یعنی سر دا حکمت چی دے مخافت اللہ تعالی اغدا اللہ یردہ تاسو تا بڑان دی راشی کنا اللہ فرمائی چا تا چی حکمت ورکڑ لیشو نو اغدا خیر کثیر ورکڑ لیشو دیر لوی خیر ورکڑ ملوش نو حکمت چی دے دا حکمت سر چی دے اغدا اللہ یردہ کم انسان چی دا اللہ نے یری گی دے کی حکمت پیدا کی گی زور ملاوی گا غبن کل کل تزدد حبن چی زیاد شی محبت کل کل ملاقات کی ہوئی دا ملاقات بلکل مپرے گدے خپلوانو سرم کل کل ورتک پکاری پا پردہ کی دوستاز سرم کل کل ملاوی دل پکاری پا پردہ کی دوست سرم کل کل ملاوی دل پکاری پختنا پکاری دید وجنام چی دا محبت سر زیاد شی محبت کم نشی اس کے یوں انسان ہمیشہ زیرازی یا ہمیشہ ناس دی در تا پاغیم خلق تنش او کناڑو ملاقات نکینو محبت ختم شی کل کل ملاوی گی چی دا محبت ہم سر دغس جائی وی زر زیارت کوئی ملاقات کوئی غبن کل کل تزدد دا پارد دی چی زیاد گئی تاسو حبن محبت لرام لیس الخبرو ندی اوری دل کل معاینہ پشان دلی دلو باندی دا اوری دو لی دو کی دل فرق دی ندا اوری دل چی دی دا پشان دلی دو نوی اس چاچی یوشید پا خپل استر گلی دلی وی چاچی اوری دلی صرف ندا اوری دلو لی دل دی کی دل روی فرق دی بیا آلی دون کیتا نبی آغورا دی عند الرحانیم تعرف السوابقو ریحان مسابقت دوی لیشی پا وقت دا مقابلی دا مند دا سنو کی اغا اس پی جندیشی چی کم راندی کی گی تیز و رو کل چی دا مند زد شی دا سنو ناغی کی بیا پتہ لگی چی کم یو استاکڑا دی او کم یو راندی کی دن کی دی کم یو خنسل دی ریحان دا سنو سبقت و مند دوی لیشی مسابقت عند الرحانی پا وقت مقابلی دا سنو دا منڈک
تعرفو بجندلشی السوابق و اغراندینی اغراندی کی دون کی ندق رنگ چکم دے ہر یو شیز پا وقت مقابلی کی پتا بیا لگی دا حق و دا باطل ہم دا خود خراب ہم چکل بیا سر یو بسر تقابلشی مقابلش نبیا پتا لگی گی چی دے کہ خک کمیو دے و خراب کمیو دے سبقت کون کے کمیو دے اصل کمیو دے و بیکار کم دے ہر یو شیز بیا وقت پا وقت مقابلی کی پتا لگی گی حب الشيء محبت دیوشی یعمیرن دولکی ویسیم موکن اولکوی تصوران حدیث مبارک ویلو محبت دشی انسان رن کن کی چی پچا وانین دیوشیز محبت غالب شی نداغ دا محبت دا وجن دی بیا داغ عیبون تنگوری او بیا دا خلق دا خبرم پروانکی بیا دا چاپ گلو پا شکو وانین سکار نوی بیا دا چاپ سخوگ نوڑی بزدیم دا خپل ما شوقی سر مشغول وی جزا امن جزا یعنی سزا بدلا من دا آغا چا یک دی بوچی دروغ وی دا دروغ جن سزا پا دنیا کی سشیز دی دا دروغ جن سزا پا دنیا کی دادا چی دا آغا تصدیق بیا سوک نکی خبر نمانی آوی دا دروغ وی منا کا بیا رسبا رشچام وی نسوک بیقین نکی وی دا دروغ جن دی جزا او من بدلا دا آغا چا یک دی بوچی دروغ وی ان دادا لا یصد دا قو چی دا آغا تصدیق نشی کولی یا سوکی تصدیق نکی وی دا دروغ جن دی بس تے دیجئے پورے خیر الامور ورپا کارونو کی اوسطوها درمیانہ دے یعنی میانہ روی کول پہارکار کی دا ورخ بلہ کلو جدید انہاریو نویشیز لذیذن خوناکوی قصص الاولین قصی دا پخوانو خلقو چی دی مواعز الاخرین دیکی پندو نصیحات عبرت او سبق دے دا پار دا خیرو خلقو رأس الحکمت سرد حکمت چی دے مخافت اللہ یرد اللہ تعالی دا ذر ملاقات کوام زیارت کوا غبن کل کلام تزدد زیاد کے حبن محبت لارا محبت بمسر زیاد چی پا دیوان دی لیس الخبرو ندیو ریدل کل معاینہ پشان دی لیدلو بان دی نگور دا دی ریدون کی و دا ریدون کی گیدل فرق دی محبوب علیہ السلام پا خبول سکر گو جنتون کتلیو جہنمی کتلی دا اللہ تعالی دی دارے کڑی فرشتی یا کتلی وی ممنی دی کتلی نو مونگ اغسی نشو کی دیکھنا دا سی پہر موضوع کی تواخلا نو اولی دل دیکھ دیر لوی فرق دی عند الرحانی پا وقت مسابقت کی یعنی پا وقت مقابلی دا سنو کی تعرفو پی جندیشی السوابقو راندینی دا خوی وسیع مقولہ دا چی جرم مطلب کلم مقابلیشی نو مخینی اس پی جندیشی چی پا دی سنو کی مخی گو کم یو تیز دن کی اس دی ندارن دا ہر یو مقابلی پا وقت کی حق و باطل پہچان کولش دا خود خراب پا تلگی گی حب الشیئی محبت دیوشی یعمیرن دول کی ویحی ویسیمو کنول کبی محبت دا ہر یوشی انسان رن کن کی جزا امن بدلاو سزا دا آغا چاب یک دی بوچی درو وی اندادا لا یصدقو چی دا آغا تصدیق بیانشی کولی دا آغا چاب بدلاو سزا پا دنیا کی چی درو وی نو پا دنیا کی سزا اللہ دا مقرر کردی دا چی بیا سبا پا غصر یقین نکی پا غمانی بیا سبا یقین نشکا ولی بس تیری جکوری